lower respiratory tract infections. Tuberculosis, TB chivatoi. Tuberculosis. Fiction. That's one of the old boy. Ha, pneumonia, say that no. Da oma, da alveoli disease, the alveoli wall naked MSK. The comes a disease, the alveoli. Alveoli walls. Now, sir, if you see my alveoli wall damage, you have a moyo. Apade kyun alveoli wall damage ki theek sho pneumonia chida it has many reasons causes causing factors ya agents khodi khas da bacterial disease de chede bacterial matlab da bacteria ne lagi da bacteria num se de streptococcus pneumonia streptococcus pneumonia tadi bacteria na da lagi aw da zamanga pasa pazariya bande pakhlo ya panos bande enter ki aw yazan alveoli tarase theek sho tuberculosis am da alveoli masala da down the alveoli ki dan da problem duri ni nam alveoli ki dan na aw da tb da se bimari da da kala kala da lungs na ilaw bal je kim lag jista so bori diri kana ud kul moti bi da da bacteria ultimate colish pa joints kim da attack colish kha o judun ki sahi da nradi da bacteria da me bacterial disease ni خدا highly contagious تھے ہاں تو شیدے highly contagious ستا ہوئے highly contagious contagious ستا ہوئے بلتا چھے بلتا لگی contact پا ذریعہ باندے بلتا لگی نو ٹی بی چھے دا نو دا پا droplets دا انسان دا saliva droplets پا ذریعہ باندے دا یوکس نبلگستا دا transfer کے دیشی یا آغا کم پلوخ بھی خوراک کی نو دا آغا ندا دا آئیو آئیسولیشن بڑی کستا ورکے بیا دا لیت آئیسولیٹی ٹھیک شو نو دا آئیو ہائیلی کنٹیجیس ڈیزیز دے او دام بیکٹیریل دے ادیر بیکٹیریا سنم دے مائکو بیکٹیریم مائکو بیکٹیریم سا tuberculosis زکا دا ٹی بی ایر دیدے ناغستے رہا tuberculosis ناغستے ٹھیک شو اور دیکھ کی گی سا پری ٹی بی کی دا بیکٹیریا چکل الویولائی تلالشی نو دا پا زمانگا چکم ایمیون سیلز دی فیگوسائٹ کم سیلز آو فیگوسائٹ زمانگا ایمیون سیلز دی خواہ فیگوسائٹس ندی فیگوسائٹس نا خاص قسم اگر دا فار ایزمپل فیگوسائٹ تے ندی نا خاص قسم ویزیکلز دا بیکٹیریا فار ایزمپل را انٹرسکولا بوڑی تا دا فیگوسائٹ مدھا مانے اٹیک ہوگی خوری فیگو سا مانے دا ایٹنگ دا فیگ مانے دا ایٹنگ بیکٹیریو فیج فیگوسائٹوسس پینوسائٹوسس او فیگوسائٹوسس ہم بیلے Pinocytosis मतलब चिकले यो सेल ता लिक्विड वर एंटर की ड्रिंकिंग दैट ड्रिंकिंग ऑफ द सेल और फेगोसाइटोसिस ईटिंग ऑफ द सेल
دا فاگوسایت سل دے خوری انگلف کئی انگلفی کی یہ چاپی رہتی یہ ویسیکل تاو کی جوڑ کی تی و دا ڈائجسٹ پرو دے ویش دا پا دے کی پرو تی ٹھیک شو نو بیا چی دا پا دے کی پرو تی پا دے کی دن دا دیا ریپروڈکشن ہم کئی سیوا کی گی پا گئی او بل نور سلز باندے ام دا اٹیک کئی او ورسارا دا لنگ ٹیشوز باندے ام دا اٹیک کئی The lung per tissues bandi, for alveoli bandi, the arteriae, or agar oru che kamne nu daga na daki gira. The pus na, the mucus na, the guna, oru agar daki gira. Nu che agar dakshi, nu bia se problemi, problem dai, che agai ki bia da air capacity kamash. Like for example, dai o alveoli da, agi pa hawa ra rawan da. Take shu, da deke, let's say for example, pa deke, 5 ml for either ke volume ratlish humra hawa ko ratlish ada di je pore the mucus na dakash ko sidhi apur da the mucus capacity kam ash kana yes sahi sho no da for example 3 ml jidan ta pate sho daksh te daze ab bara je kande 2 ml pate sho نو بیا ایئر کیپیسیٹی دے سرا کمش او بلا خبر دا چکم دا پاتے سر دام ڈیمیج کی الویولائی وال چکم نے دا والز ڈیمیج کی دا نو دا چکم دے نو دی اگا پیتالو چی دا پدی طریقی سر چکم دے دا لنگز تا نقصان ہو رہا سی اس دا دی سیمٹمز سری علامات سری کازین خوی دا گا مایکو بیکٹیریم جو برکلوسس دے اور دی سیمٹمز دی ٹی بی کو ډیر عام بیماری دی سینې چې څونه سیمٹمز دی بس پدې کې داشته دی ټول لکه ټوخې شو تبش ولا ها سا غستو کې تکلیف شو دا ټول پدې کې راځي خو ټی بی یو خاص لغه دی خاص سیمٹم دا دی تم چې کریکٹرسټک سیمٹمز ته مونږ ویل شو نو هغه مونږ پدې کې دای څه بولې شو چې یو خو د دې کې و کنټینیوس کفوی توخه بدا سی چې بدا به ختمی گینا په میاشتو میاشتو به توخه یو سړی چې د میاشتو سیوا توخه یو کی کنه دلته پکارې چې بیا خپل ټی بی ټیسټ وکړي چې توخه نه ختمیږي بس دلته بیا پکار دي ځکه چې زمونږ د نور څخه بکټریا یا شو یا سټریپټوکوکس نمونې شو یا بل اسې نو دا سټیم پس یا کوم څه الرجی یا کوم څه وایرل انفیکشن شي وي یا کوم څه معمولی دست یا بل اسې نو دا ختمي په خپل باندې خو اوس یو میاشو شولا او مسلسل خو غیر په کار دا هغه خو زمون امیون سیستم ختمي دا اولې ختمه نشول په کار چې ټیسټ کوي بیا صحیح شو په تاسو کور کې سو بیا په خپل دا پرابلم نو ټیسټ کوي ټي وی اسپیټل فری علاج دی ردی دا دا په دا کې دا کی نو کنټینیوس کف پي دا به ختمې دونم نالي بل پدې کې یو اهم چې کوم سیمټم دی نو هغه دا چې رستی سپوټم مې پدې بلغم مې داسي وینه وای پکې وینه په شان رست غوندې پر ځان شوی ځان غوندې دا وې دا الویولای وال ډیمیج یې دا بلډ کې بلی ریزی کړه نو وینه په هغه بلغم کې درشي مکس شي او بیا چې بلغم روزي نو هغه سر وینه مرزي دا سیمټم او بل یو سیمټم هم پدې کې شته خاص د ټی بی چې کوم سیمټمز دي نو هغه دا دې پدې کې چی نائٹ سویٹس دشپی دے انسان با دے خوالے رات دے دا پا دے کدائی چی دا ٹیم کی بیکٹیریا گروت دیر زیاد تی او دا آخی خلاف زمون بوڑی چی کم دنو ہیٹ تاکے ہو ایو ان انسان با دے خوالا رات دے دا آخی بیکٹی دے کلکل دا پارا بوڑی سکی ہیٹ نتبا او آخی سر خوالا پسوڑی بانے دی ٹک شو نو دا دی خاص سیمٹمز دی نو ته عام د سینې خدای ستاسو پته ده چې اوسړي سینه خراب وي نو کف خو بخا مخې خو سره بسې فیور وي ټیک شو دا ټی بی یو بل امپورټنت سیمټم نام دی چې ویټ لاس به کیږي ښا دا یو یو اهم سیمټم دی دا په ډیرو بیمارو کې کیږي ویټ لاس خو په دې کې بلا خا مخې کیږي کوم انسان چې ټی بی بیماری کنه دا به ډیر زر کمزوري کیږي به خرابيږي ورسته ورته به دې سپ کیږي زړ بشي بس ډیر حالات پہ خراب شی تاسو د ټی بی مریض کولی دلی نو هغه ته دا پرابلم ډیر راځي
نو ویټ لاس پدې کې ډېر کیږي بل نورم پدې کې پرابلمز راځي لکه فیټیګ دې بسړې کېږي ډېر ولې بسړې کېږي اکسیجن ته دا اکسیجن نه ملاويږي دا چې کوم لنګز کیپیسټی دا تبا ساخله خو غلن کېږي خو نه یس اکسچینج اوس انت نه کېږي نو چې سلس ته خوراک نه ملاويږي نو انسان کې به انرژي نه کړي تجھے نظیر خوراک ملاوی گی وہ خوراک ڈاکی گی نا بریک ڈاؤن کی گی نا ریسپریشن نکی گی آشانتی افیکٹیو اور انف ریسپریشن نکی گی نو انسان کی دے لیس انرجیٹک کی نو سٹڑے کی گی زرزر ٹھیک شو ہاں نو دی ٹی بی علاج بسی دی ٹریٹمنٹ بس دی خدا یو بیکٹیریا دا انٹیبایوٹکس پر استعمال ہے خودی خاص انٹیبایوٹکس داری خپل کورس تے شپک میش تے اصلور میش تے یا تم میش تے اس تقریباً دیو جو شپک میش تے آگا چلے آگا میڈیسن والا ورکی آگا فر ایگزامپل دورا جی شپک گولی بیا رو رو چے کمدنو دری کی بیا ہوتا دو کی رو رو ہوتا کمائی ٹھیک شو نو دن دا اول والا دیر ڈوز دکا ورکی جتا با باڈی کی دن امیونٹی ڈیولپ شی چے امیونٹی سٹرانگ شی چے امیونٹی سٹرانگ شی نو بیا اسما امیونٹی وی نو لگ لگ اور پس نور نور ورکی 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 نو غ امیونٹی پکی موجودی خو چھ کما رو رو کمزور کی دا پس نور نور ڈوز ورکی نو مسلسل بدا علاج کی دا ٹی بی علاج سے کم نے دی کے بقزائی بالکل نہیں کنٹینیوس اور فار ایگزامپل یو کس تے شپک میں اشتی علاج دے ودری میں اشتی دوی کھڑا ہوئی اور اس دے بقزائی کر بیا بے سر او دی سره دا بیکٹیریا چې دا دوی پنیمه کې پرې خودل دا ډېر بیکټیریا نور هم خطرناک شي ریزیسټنس پکې راشي هغه دوی بیا په دې اثر هم نه کوي ځان نه یو پروټیکټیو لیئر تاوږي هغه بیا نه کوي هغه دوی نه کېږي بیا دغه نه های ډوز وي نیکسټ جنریشن انټي بایوټیک او یا های ډوز به وي ٹھیک شو نو ټریټمنټ د دې انټي بایوټیکس دی دے چھے کم دنو پورا کورس پکے اور کنٹینیوز پوئی دا کنٹینیوز کورس پوئی دے دا بستا کے نا یا پمیس کی بلے فاز نہ راولے قضائی با پکے نہ راولے ٹھیک شو بل دے دا پارا چھے کم دنو خاص اور میڈیسن دی ریفم پیسین ریفم پیسین دا یا میڈیسن دے دا پارا دا میڈیسن دے پارا استعمال دے بل دے پارا چکم دے بی سی جی یو ویکسین دے یو کس فار ایگزامپل پہ یو کور کی یو کس تا تی بی دا او نور کسان تے اون خطر دا او تو کس کور بس این شی کنا ٹھیک شو نو دا نور کسان چی پتہ او تو لگے چی دی کسان تے نگا لگے دو والا دا لگی ورتا خطر سی وای دے بی سی جی ویکسین دے ٹھیک شو نو دا ویکسین چی دی نو دا ام انسانا بیسیلس کالمیٹ یورین دا ویکسین دی خواہ بیسیلس کالمیٹ یورین دا ویکسین بی سی جی دا کالمیٹ تسانتیس کیون دی خواہ اور بیسیلس سے کم دنو تاسو دا بیکٹیریا شیپ پہلے پہ پس تیر کی دا بیکٹیریا مختلف شیپس تھی اور بعضی پہ بیسیلس شیپ تھی مطلب راڈ شیپ سبا کی ویبریو شیپ تھی گھاما شیپ چی کنی سبا کی سے کم دنو کوکس بھی کوکس مطلب گول کوکسائے نو دادا آگے نم نے والا دادا شیپ نے والا دا نم آگست دے ٹھیک شو نو دادا دی ٹریٹمنٹ دے ویکسین مشتا او دا دغه مستری انټي بایوټیکس ٹھیک شو دا د ټی بی خبرې شوې دې نه مخکې دا دغه څه کوم دا نمونیا نو دا د سینې بیماری ده او دغه دغه دی سټریپټوکوکس نمونی دا د کازینګ ایجنټ دی او دې چې کوم سیمپټمز دي نو دا دی عام سیمپٹمز دی دا سینے کی سونا سیمپٹمز دی لگا تا سونا توائے سینے کی سسا مسئلے سلینا کاف بھئی بلم فیور بھئی بلم
فرتیگ به هم دیکی من فرتیگی بل سپوتم با پک رازی بل بریتلیسنس بی یا ڈیفیکلٹی ان بریتنگ بی ڈیفیکلٹی ان بریتنگ بل ویٹ لاس کمزوری ہو پک رازی دا ٹولی خبر ہے چکم درسی نی بیماری نسرا ترجیم ہاں پچھے کسی کمنے نو ڈرائی کف کا ہیڈ ایک مسل پین ڈرائی کف ہیڈ ایک ہیڈ ایک ستا ہوئی سر درد مسل پین مسل پین وجود ہو گئے دل ٹھیک شو ٹاٹو لے پلے کی راج کرے ہاں خالق وہ اڈو کی میں ہو گئی اصل کی مسلس ہو گئی ٹھیک شو مسل پین ہاں ندا ام پدے کی راج کرے ہاں اوسا دا کووڈ 19 چی دے ندا ام اول دی چی سنگ دا مطلب سپریڈ آؤٹ شو اور شو نو دا پا ام بیو نمونیا یا قسم سیمٹم بول دے لیکن ڈرائی کف پدے پدا کی ڈرائی کف ہاں کورونا کی اون ڈرائی کف اوچ ٹو خی پسڑی بانی نو بیا رستا جی کم دینو کووڈ 19 نو ردی رستا بیا نو مول کورونا وائرس ڈیزیز 2019 دا غنو مول رستا ہاں دا مخ کم رانا لیو ہاں 2000 کم رانا لیو دا گورا دا ہو دا دا کورونا وائرس نے دا مختلف سٹرینز دی بس دا مخ کنا موجود دی دا او دا پک نوے سٹرین را گنو دا لے خطرناک کووڈ 19 چکم سٹرین دے ٹھیک شو نو خدا سٹرین سٹرے سارس سارس سے کم دے نو دے پر ترس بارے سارس بیماری ہم آشے بیدہ سیویر تو ریسپائریٹری ڈیزیز دے سارس سارس وائرس دا دا غیر دا غیر کنا سٹرین دے دا مخت تیرے شے بیدہ خدا دا جی کم دے نو دے رہا خطرناک دا یہ وجہ دارا چھے اس کو یو گلوبلائزیشن سیوا شو لیکن پچین کی په دسمبر 2019 کې په چین کې رالو په فروری کې بیا پاکستان ته رسیدلی وو باوجود د دې نه فروری 2020 کې کنه باوجود د دې نه چې لکه هغې څومره ریسټرکشنز هلته ولګولو ښار ووهان سیټي بند کړل او په ترانسپورټ بند شو یو ملک نه بل ملک ته چې کوم دی نو مکمل هر څه د سامانونو ترانسپورټ بند شو د انسانانو چې کوم هغه ټریولنګ وو هغه بین شو خو د هغې نه ګلوبلایزیشن دونه تیز شوی دی چې بس تیر کم ٹائم کے پٹول دنیا کے کوش لگا مخ کے ڈیزیز سی بھی ہوں بلے گلوبلائزڈ اس سے کم دن ہوا گلوبلائز سی بھی ٹھیک شو نو اس دی ٹریٹمنٹ بسی ٹریٹمنٹ بعد دی ہم دا کہ دی کو دا وائرس دا وجی نو دا بسی اینٹی وائرل ڈیزیز یا الرجی رو اینٹی الرجی او کنا بیکٹیریا نو اینٹی بایوٹکس بار استعمال ریسٹ ضرورت پدے کے راضی صحیح شو بیماری کے خاص کر سینے کو بیماری کے ریسٹ ډیر ضرورت دی انسان امیونٹی او دا انرجی ټول په امیونٹی یوز شي او هغه ډیزیز ډیفیټ کی ٹھیک شو نو دا لري علاج کې لازم نه نه تاسو موږ سره انفیسیما انفیسیما څنګه موږ نه نو Emphysema ہے اٹھا کے دے مطلب the accumulation of pus یا the accumulation of fluid in some tissue مجھے کہا پا alveoli کی دا بیا جمع کی گی دا بیا Emphysema شو دا alveolar disease دے خوا alveoli چھے کم دا پا دے کی filled with fluid یا pus دا پس شی دے نو نو شکم دے کنا دا اولی جوڑی گی بوجود کی ہارمون سیل بکن رشی دا مرشی بھی سیل زی خاص سل کی کھر چی اوزے پانے بیکٹیریا یا دغرا ٹیکو کی داغی خلاف WBCs راشی کنا ناقل دے سر فائٹنگ کی کو آخو انفیکشن ختم کو خبیاب آغازے کے ہپ نکی گی ناو پنکی گی اوکے انفیکشن ختم نہ کنو بیا کی
دا سيلز ډډ شي وایټ بلډ سيلز پکې ماشي لکه خلک اکثر زمون دا کنسپټ جوړ شوی دی کنه مونږ لکه دا زخم لمدو مده وبایي دا دې صحیح سم نکې د دولو سره خو کولاو به ځکه نه پریږي په دې باندې دوړه پریوځي نو نقصان کوي سنا سبب په هغه باندې کې چې منشي تاسو دا مونږ وایو کدا نه دی وونه جوړي دا دې نه جوړي دا زمونږ د باډي خپل سیلز ملشي صحیح ده کنه دا هغه نه جوړ شي بل زخم نه لري زخم دا چې سونه تین ځلې شي پاک صفا کولې شي دونه خاله لکه مثلا پایوډین باندې وینځلې شي ٹھیک شو خاص کر پایوډین یا انٹیسیپٹک سپرے باندې بل دا سونه صفائی نه دونه بری باندې غن راځي دې کې به انفیکشن نه کیږي زخم خو په خپل ټکیږي بیا ورو خو مسله خو انفیکشن دا انٹی بایوټیک سره په زخم کې انٹی بایوټیک ولې ورته زخم نه انٹی بایوټیک سره څه کار دا وجه دا چې په دې کې دا انفیکشن ونشي چې سونه په انفیکشن کیږي دا غزه به دغلته بس کیږي دغلته به کم دینو ډبلیو بی سی اس برازي کته غوړل کنه غوړل اٹومیټک سیستم دی ډبلیو بی سی اس برازي او هم لکیږي او نو بکیږي او زه برا پړسي او تکلیف پسی وږي او ټیشو بو سره ورو خرابې بیا وږي دا چې سونه پټي دی باندې دوړه پرې نو وږي نو دې کې به انفیکشن نه کیږي په دې وجه باندې نو دا پاس سے کم دی دا اصل کې ډبلیو بی سی اس دی څه شی دی وایټ بلډ سیلز دي ٹھیک شو نو دا امفیسیما چې دا نو دا هم د نورو بیماریو په شان دي د دې دا غلا مختلف کازز د دې کې دي شي بکتریا د وجم دا کې دي شي ٹھیک شو دا وایرس د وجم کې دي شي دا شان دي دا الرجی د وجم کې دي شي ٹھیک شو دا کازنگ ایجنٹس تیرتی ہے نو دا وائرس بیکٹیریا یا الرجی چیرے صدا وجیر ڈس تکم ڈس پارٹیکلز دا وجیر آقا ارتا ہو رسی مجھے صاف دا خو وزیدن نا کنا دا خو دون اسمالی چی مونتا محسوس کی گی نا نو دا وزیدن نا او آل تجدی کل او رسی بیاری خلاب بیا سکی گی میوکس با پیدا کی گی او میوکس با آل تا اکمولیٹ کی او جمع کی گی با نو چی کل آل تا کی میوکس اکمولیٹ شی نو بیا بدا سی دیکھیں دمائی نو هوا به پکې څه کم دینو بیا به ایئر کیپیسیټی ورته کم شي صحیح ده چې ایئر کیپیسیټی کم شي نو اوس پر دې سیمپټم سره علامات پیسې نو دا ټول پر چې مونږ کوم علامات وي دا ټول علامات په دې کې ښه لکه په دې کې بسې سیمپټمز کف هو په ټول کې ٹھیک شو بلا بلا پکې صحیح breathlessness یا breathlessness ٹھیک شو صاحب اس کو کی تکلیف سے کر بلو بکی صحیح فیٹیگ بھائی بکی بلو سپوٹم بھائی بکی بلو تب ہو بکی خام آخری تاتا بچے کم دا کنا دا د دې دغه ډېر انډیکیشن ورکوي ښه د انفیکشن خاص کر د بکټیریل انفیکشن چې کله انسان د تب وشي نو مسته دې پوه شي چې دا ډېر اسم انفیکشن صحیح ده تب چې کوم نه دا غره په خپل باندې داسې خپل یو دغه نه دی د یو انفیکشن یو انډیکیشن دی صحیح ده هادي ټریټمنټ بسې حدی کې څنګه دنو سیګریټ سموک هم راځي ها په دې کې دا ورکړی دا لنګز دا نارمل هم ورکړی دي او دا ډیمیج هم ورکړی دي تاسو په پیج نمبر 20 باندې وګورئ نارمل برونکیول او دا ته وګورئ دا برونکای هم دا کوي ها افیکټ کوي ٹھیک شو دا واز الیولای نه افیکټ کوي برونکای واز نه افیکټ کوي تاسو دې برونکای ته وګورئ نارمل برونکای څنګه دا او دا انفیکټډ څنګه دا او بیا په دې الویولای کې فلوئید ته وګورئ دې فلوئید نه ډکه شوی دا ډیمیج شوی دا ٹھیک شو هغه تصویر خو هغه شان دي نه جوړ کړي او بیا هم سره سره انډیکیشن سره ته کیږي په دې کې تاسو وګورئ په نارمل کې تاسو پکې الویولای کې هر ځان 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 خانه پکې موجود وي او دې کې دا ټول چې کم دي نو بس ګړ ګړ بس کم والز دي دا ډیمیج شوی کولای شي وي ٹھیک شو او دا چې کم دي سیګریټ سموک سره هم کیږي ها سیګریټ سموک هم یو ډېر خطرناک شی دی ٹھیک شو نردی با ٹریټمنټ صحیح تاسو په خیال ها ګوره انټي بایوټیک به
انتي بایوټیک به کم داکی کم حالت کی چې کله دا بکټیریا دا وځي شي انتی وایرل به الی چې دا وایرس دا وځي انتی الرجیک ٹھیک شو یا بل برونکیو ڈائلیٹرز دا برونکیو ڈائلیٹرز سری کنا نو دا به وقتی طور ته پاره ها برونکیو ڈائلیٹرز چې برونکای یا ڈائلیٹس یو هوا کیپیسیٹی پکې سی واشي ایئر خو یو بل هم خبره چې سٹاپ سیگریٹ سموکینګ ها یا سٹاپ سموکینګ کاسو سموکر وی نو دا به سٹاپ کوي ای نو بیا ودا وای سفید نه ښه ٹھیک شو دې نه پس یو ټاپک پات شو دټ از لنګ کینسر او لنګ کینسر چې دی نو تاسو پرون مده باندې خبر کړی مو کینسر څه ته وایي کینسر از اکچولی دا سو ابنارمل سیل ڈویژن ایدہ ہم کیا ہے اور اٹیک اتاس میں میٹاسٹیسس ہے تو چکلا یو سیل کی یو زیک کینسر سیلز پیدا شی اور اگے نبی اوا خریدل شروع شی میٹاسٹیسس وی دی سٹیج دا دا سٹیج بیڈر خطرناک شی ٹھیک شو نو لنگ کینسر چ گم دے دی کی سکی گی دای کی گم دے نو ٹیومر ہم جوڑیں گے ٹیومر ان لنگز ٹھیک شو These are the lungs, the lung tissues. The lung tissues are the same as alveoli. Alveoli. That's why we have damage. And we have air capacity. And a great extent for us, we have reduced. There is a lot of dangerous level. We have a chance. ٹھیک شو حالان کے انسر دس دو وجہ کی دیش دلی کاز ان ایجنٹ سری کاز جی سری دا ٹول نا کامن او دیر زیاد چکم دا کی نو سموکنگ دے ہا سموکنگ سگریٹ سموکنگ چکم دے نو دا دیر میجورٹی کیسز کی چکم دے دا دے کاز بھی زکا چی پا سگریٹ سموک کی 69 کارسینوجنز دی ادا کارسینوجنز چیزی باڈی تا نہ بدہ ہما ہا کینسر کاس کے بل پدی کی تا لگے سے دن نزین پدی کی خوب کاربن دے ڈسٹ خوب کی دے کنا نہ ڈسٹ خو زال پرابلم دے دن ٹھیک شو ان دا کارسینوجن سے کم دے دا زمن دا اصل کی سیلز تے سگل انٹر سی نو پسل کی سے کر زم سیل ڈویژن کی یو کم چیک پوسٹ دی وازی مطلب چې تاسو کوم سیل ڈویژن فیزز ویل کنه انټر فیز او دغه نه پس ڈویژن فیز کې پرو فیز میٹا فیز انا فیز ٹیلو فیز دا فیزز چې کوم دی د یو فیز نه چې کله بل فیز ته سیل اوړي نو دلته چې یو چیک پوسټ لایک چیک اپ دی دا هغه چې کې چې آیا دا تیر چې څومره پروسس شوی دا نارمل لیکنه دی نو دا که چېرته نارمل وي نو بیا به سیل ڈویژن مخکې ځي او که هغه کې څه ابنورمالټی نو باقی به سیل ڈویژن سٹاپ کیږي اصل کې دا چیک پوسټ کوم نه دی وخت کې دا کیمیکلز د وځي هغه نشي چیک کولای نو بیا ډېر ریپیډلی او ام مطلب اب نارملی دا بس بیا گروث کوي او ګورا انټرفیس څه د پاري په سیل ډیویژن کې انټرفیس پکې دا پاري چې دا سیل لک سٹاپ شي لکه د مو کې دی خپل سایز برابر کی گروث کی پدې کې خپل ڈی این اے ریپلیکیشن پکی ہوں کی سمرا دا نیکسٹ ڈیویژن دا پارا نیوٹرینٹس پکار دی انزائم سونا پکار دی پروٹین سمرا پکار دی لیپڈ سونا پکار دی سمرا کنٹینٹس تے پکار دی اگدا اکیومولیٹ کی جمع کی نو بیا اگے نہ پس بیا نیکسٹ ڈیویژن سیل کی خو پدی کی چکل کینسرس افیکٹ راشی نو بیا پدی کی دای چیک اپ نہیں بس بیا ڈیویژن کی گیو بار بار اگا دا سیل اور دا سیل دا نیوکلیس چکم پروپورشنلیٹی دا آغا پائے کی پتے پکی نہیں لگی آغا ڈسٹرب شی نو آغا سر بیا دا ابنا نو سموکنگ دی کی کارسینوجنز دی ٹھیک شو اور دا ڈسٹ چکم سموک ڈسٹ دا پکی ہوں خطرناک بل دی ریڈییشن